سلامونه تر نو ملګرو د اجمل عزیز چینل کتونکو لیدونکو مناوالو خراغلاس تر توام هیله د ټول بروغ جوړ او د صحت جامې بم پتن وي لجمن سره سم په سوشل میډیا فیسبوک کې او ویلیو چې غواړم نیټورک په برخه کې یو خزیره ولرم نو همدا وجه او دلیل و چې سوشل میډیا کې د خلکو نظرونه واقعا نیټورک ته ډیر لیوالو او فعلا موږ د نیټورک په برخه کې پښتو کورس مکمل کورس نه لرو نو همدې برخه کې غواړم تاسو سره د یوټیوب له لارې معلومات شریک کړم د یو کورس په شکل خپل فعالیت شروع کړو نو مخکې د دې نه چې خپل کنټنټس وګورو چې دې ویډیو کې موږ په دې بحث کوو د کورس کې څه شی غواړو موږ کور کړو په سره غمې غواړو مخکې لاړ شو نو که چیرې زما چینل مو سبسکرایب کړی نه همدا اوس یوټیوب ته لاړ شئ او د سبسکرایب په بټن کې کاغلو سره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ ترنو سانو مخکې د دې نه چې کلاس کور کو ضرور ده معرفت وشي زیاتره دوستان شاید نه وي زما نوم محمد اجمل عزیزی نیټورک انجینر لیکچرر او ایتیکل هکر یم مختلف پانتونو کې استاد په صفت او په سوشل نړۍ کې د ایتیکل هکر په صفت او همداسې مختلفو پروجیکټو کې د نیټورک انجینر په صفت مې وظیفې ترسره کړې زما کنټاکټ نمبر در سره تقریبا دغه څلور اتیا چې اخر کې ده دې باندې واټساپ هم شته دا مې ایمیل ادرس ده هر وخت پوښتنې مختلف قسمه نظرونه موږ سره شریکولی شي زموږ کورس نوم وات از نیټورک څه ده په دې به موږ عموماً اصلا غوښتل مې همدا یو سوال په شکل مطرح کړو نیټورک څه ده اوس په دې باندې غږیږو چې دې کې باید څه څه کور کړو موږ د کورس اجنډا چې کومه ده هغه ما په څو ټکو کې راخیستې اما خلاصه شوې نه ده نیټورک یو ډېر پراخ نن سبا کې ډېر پرمختللی حالت ده پرمختللی د ټکنالوژۍ یو برخه ده نو مونږ نشو کولی په څو کنټنټسو کې دا راخلاصه کړو خو د ضرورت په اساس د دې لپاره چې مونږ هغه هدف ټارګټ مشخص وي ما څو نقطو کې راخیستی ده چې عمومي کنسپټ مونږ په دې شیانو باندې انشاءالله په دې کورس کې بحث کوو اولین اجنډا دې مونږ چې کوم ده هغه مونږ په دې نیټورک کنسپټ باندې غږیږو نیټورک کنسپټ کې مونږ په دې غږیږو ولې نیټورک څه لپاره نیټورک څه ده څه لپاره استعمالیږي اهمیت یې څه ده ولې مونږ نیټورک وایو دې اړوند ټول هغه پوښتنې چې د نیټورک لپاره نیټورک بیسک لپاره ضرور دي چې یو څوک دې لپاره دا ورته حل شي چې ولې مونږ نیټورک وایو نیټورک څه ده نیټورک تعریف و دغه شیان به مونږ غواړو په نیټورک کنسپټ یا په لومړنۍ هفته کې دا کور کړو او دې څخه مکمل معنا باندې نیټورک کنسپټ باید مونږ واخلو په دویم هفته کې موږ هدف ته هغه کمپنۍ چې په نیټورک کې انوالو دي هغه کمپنۍ چې نن سبا غواړي نیټورک کې فعالیت وکړي د هغو کومې کومې کمپنۍ دي د هغه لپاره کوم سرټیفیکیټس دي د هغه لپاره ضروري مواد څه څه باید موږ وکړو څه څه باید ترسره کړو نو ټول هغه اړوند د کمپنۍ مربوط نیټورک اصلا زیاتره فوکس نن سبا چې کوم دا سرټیفیکیشن لیول باندې ده چې موږ کوم کومې کمپنۍ نه سرټیفیکیټ باید ولرو او که چیرې سرټیفیکیټ ولرو نو موږ تاسو کولی شو د هغو په ډیوایسونو کې آزادانه په هر ځای کې هر حالت کې کار پکې وکړو هر څوک موږ تاسو ته دې توجه راکړي دا ټول غواړو په کمپنیز انوالو ان نیټورک په برخه کې کور کړو دریم کنټنټ چې ما ټاکلی هغه اوس آی این ټی سی پی آی پی ماډل ده نیټورک اصلا تهداف یې چې اخیستل شوی فاونډیشن نن سبا چې کوم ده هغه ټول اوس آی او ټی سی پی آی پی ماډل په اساس ده اوس آی هغه لایر ده چې نن سبا داسې اووه لایرس لري هغه اووه لایرس باندې به بحث کوو چې څه څه کوم لایر کوم وظیفه سرته رسوي کوم پروټوکولونه لري دې ټول به انشاءالله په واضح ډول او په تشریحي ډول خبرې کوو بل مسله هغه کمپوننټس اف نیټورک دی د نیټورک اجزاوی په دې کې مختلف قسمه نیټورک ډیوایسونه دي نیټورک مثال راوټر دا سویچ دا هاب دا برج دا دغه ټول کمپوننټس نیټورک چې کوم دي په دې برخه کې به موږ انشاءالله کور کوو بل برخه چې کومه ده هغه پروتوکول صاف نیټورک دی نیټورک مختلف پروتوکولونه لري پروتوکول چې کوم ده لانګویج لکه یو ژبه دی یو هغه چې ده د یو ژبې ته
یو قرارداد ته موږ پروتوکول ویلی شو. همداسې نیټورک هم زیات شمېر پروتوکول استعمالوي لکه آی پی اډرس او ایچ ټی ټی پي او ایچ ټی ټی پی اس او ټل نیټ او ایس ایس ایچ مختلف قسم پروتوکول استعمالوي. غواړو په دې برخه کې ټول هغه پروتوکول چې په نیټورک استعمالیږي وپېژنو او د هغه څخه استفاده وکړو. بل مسله برادر مسله غټه مسله چې کومه ده هغه سویچنګ ده. په دې برخه کې مونږ سویچنګ آر ون څومره چارج کومې دي سویچ کوم فنکشنلټي لري سویچ کې څه دي سویچ خپله کوم وظیفې سرته رسوي سویچ کوم کوم کارونه سویچنګ کې داخل کې شامل کیږي دا ټول به انشاءالله مونږ په سویچنګ کې انشاءالله کور کوو. بل مسله چې کومه ده راوټنګ ده. راوټنګ هم یو لوی موضوع ده. کار غواړي مختلف قسمه پروتوکول لرو چې موږ سټاتیک ډاینامیک پروتوکولز لرو. هر پروتوکولز به انشاءالله موږ کور کوو. دا د بله مهمه برخه ده چې موږ انشاءالله د کلاس کور کوو. نو موږ دا نشو ویلی. زه غواړم دا کورس اکسټینډ کم چې څومره نه دا چې یوازې په نیټورک برخه کې غواړو چې حتی چې څومره د راوټنګ سویچنګ نه پورته انشاءالله د تاسو په خوښه به موږ نور کنټنټس دې کې ځای په ځای کوو نور کنټنټس به ځای په ځای کوو او همداسې به مخ پر وړاندې ځو. نو موږ دا نشو ویلی چې موږ کورس دغه اووه کنټنټس چې دلته ما راخیستي دی پورې خلاصه شو. بل مسله دا ده څنګه موږ دا کلاس ټیچ کوو څنګه باید دا کلاس کور کوو. دې لپاره یو تیوري ده. تیوري ضرور ده. نیټورک باید نیټورک کانسپټ جوړول په خاطر اړین شی تیوري ده باید. نو موږ به تیوري لیکچر په شکل وړاندې کوو او هغه ضروري تیوري چې کومه ده هغه اړینه تیوري دې لپاره چې موږ پریکټیکل کار وکړو هغه لپاره ضرور ده چې باید موږ تیوري ولرو. نو تیوري په برخه کې موږ دلته یو عمومي پارټ ده چې دا به ټیچ کیږي. تیوري به موږ مکمل لولو مکمل مفهوم باندې به ځان کویو. دویمه برخه چې کومه ده پراکټیکل لاب ده. نشو کولی نه غواړم چې فقط تیوري باندې فوکس وکړو. انشاءالله د جینیستري یا پاکټ ریسر له طریقه تاسو په خوښه دې برخه کې تاسو خپل نظرونه بیا وړاندې کوي چې کوم اپلیکیشن موږ باید استعمال کړو دی پریکټیکل. زه خو وایم چې جینیستري بیسټ ده خو اکثره بیا هم د تاسو خوښه چې کوم یو تاکسس لري کوم یو سره بلدتیا لري یو باندې بیا خبره وکړو. خو پریکټیکل لاب برخه هم په دې کورس کې انشاءالله موږ کور کوو. ټایم ټیبل ده. ټایم ټیبل په برخه کې نه غواړو چې څلیری ساعته ټول مکمل وخت دې ته ورکو. لکه څرنګه چې زما خپل مصروفیت ته په کتو هر هفته کې به موږ درې ویډیو لیکچر لرو عموماً هر هفته کې. نو شاید په طاق ورځو کې وي یا هم جفت ورځو کې وي خو یعنی په هر هفته کې موږ تقریبا درې ویډیو لیکچر لرو. دویم چې کوم ده هر لیکچر باید شل منټه څخه زیات نشي ځکه چې لیکچر زیاتیږي خسته کنه کیږي توجه مو انسان ورته خسته کیږي. نو کوشش به کوو چې شل منټو نه ویډیو زیات نشي. نور چې څومره کوچنی کولی شو موږ به کوچنی کوو یا استعمال کوو. دریم چې کوم ده لیکچر فرانسر آف کوشن اویک. په هفته کې یو ورځ یو یو لیکچر موږ به د دې په خاطر لرو تاسو پوښتنو ته باید ځواب ووایو. نه دا چې زه باید ووایم او تاسو بعض موضوعاتو باندې نه پوهیږئ. نه باید هماهنګي ولرو. نو تاسو نه مې هیله ده ما سره به خپل سوالونه هر وخت د کمنټس له طریقه مختلف ایمیل له طریقه د واټساپ له طریقه کولی شئ موږ سره خپل نظرونه شیر کړئ. نو د هفت د درس په جریان کې درې لیکچرو کې چې کوم ستونزه وه هغه به تاسو ته په یوه لیکچر کې د سوالونو ځواب په حیث وړاندې کیږي. نو خپل مشکلات پرابلمس کوشچنس سجیشنس موږ سره د فیسبوک کمنټ له طریقه واټساپ له طریقه فیسبوک له طریقه د یوټیوب کمنټ یوټیوب له طریقه کمنټ مختلف قسمه پروسونه موږ کولی شو موږ سره کانټیکس ولرئ خپل نظریات سوالونه هر څه سره مطرح کړئ. یو څه بل دا چې کچیر کوم نظر په دې کورس کې تر اوسه پورې کانټینس سلفی سره نهایي شوی نه دي تاسو کولی شئ نظر ورکړئ. تاسو کولی شئ چې خپل نظر مو راسره شریک کړئ تر څو زه تغییر ورکړی راولم یا تاسو وړاندیزونه وګورم. نو انشاءالله زه بیا عملي کوم. تر بیا ښې چارې انشاءالله چې راتلونکي هفته کې موږ خپل درس ادامه ورکړو. مننه.